زما په خپل خلوص او خاکسارۍ دومره یقین دی شیرشاه، زما په خپل خلوص او خاکسارۍ دومره یقین دی که زړه رانه چا وکتو رڼا به رانه خیږي. زه غم او زغم په یو او دوه کې داسې یم تړلی، ولاړ به یم خاندم به او سا به رانه خیږي. زه غم او زغم په یو او دوه کې داسې یم تړلی، ولاړ به یم خاندم به او سا به رانه خیږي. ډېره زیاته مننه کوم د حبیب الله کاسب صاحب او د انعام الهادي نجیب او اقبال محسن صاحب چې دومره ښکلی پروګرام یې راجوړ کړو، دومره ستړی کړی دا موږ ته یې په تیاره وینا وکړه چې راشئ او تاسو ډېره زیاته مننه کوم. وخت نه اخلم، دا خلک ستړی شوي. څو شي دې ته نه ښکارم. ها منصور صاحب، ما بطربند جوړاو، زه هسې ساده غوندې وم. ما بطربند جوړاو، زه هسې ساده غوندې وم، هسې لګیا وم ما په شګو کې خواري کوله. ما بطربند جوړاو، زه هسې ساده غوندې وم، هسې لګیا وم ما په شګو کې خواري کوله. زما خلوص تا بیروحۍ چرته پیوند اغستو، ما به یاري کوله او تا دکانداري کوله. زما خلوص ستا بیروحۍ چرته پیوند اغستو، ما به یاري کوله او تا دکانداري کوله. زما په خپل خلوص او خاکسارۍ دومره یقین دی شیرشاه، زما په خپل خلوص او خاکسارۍ دومره یقین دی که زړه رانه چا وکتو رڼا به رانه خیږي. زه غم او زغم په یو او دوه کې داسې یم تړلی، ولاړ به یم خاندم به او سا به رانه خیږي. زه غم او زغم په یو او دوه کې داسې یم تړلی، ولاړ به یم خاندم به او سا به رانه خیږي. د نفرتونو د خدای بیخ وباسي، د نفرتونو د خدای بیخ وباسي، محبتونه یې ذرې ذرې کړه او ښکلي د خدای چېرته ذرې ذرې کړي، زمونږ زړونه یې ذرې ذرې کړه. ښکلي د خدای چېرته ذرې ذرې کړي، زمونږ زړونه یې ذرې ذرې کړه. یو غزل دی د طاهر فرمایش دی چې په ما مین زما په شان چرته دی، په ما مین زما په شان چرته دی، دومره غیرت مې د جانان چرته دی. منم چې ګل وي د ښایست ترجمان، خو ګل زما د یار په شان چرته دی. منم چې ګل وي د ښایست ترجمان، خو ګل زما د یار په شان چرته دی. دا خو یو تی چې ما وجړوي، په نورو خلکو کې دا توان چرته دی. دا خو یو دی چې ما وجړوي، په نورو خلکو کې دا توان چرته دی. چې دوه مین خپلې رضا ته پرېږدي، دا خلک دومره قدردان چرته دی. چې دوه مین خپلې رضا ته پرېږدي، دا خلک دومره قدردان چرته دی. زه په خوږ زړه کې ستا ارمان ساتمه، خو ستا په زړه زما